د روحي د مرکې خبرونه قدرمنو کتونکو ستړي مشي د سولې رواني خبرې د هیواد روان او راتلونکي سیاسي وضعیت په هیواد کې د روانو هدفي وژنو د موقت حکومت د طرح نظرونو یا بحثونو د راپرولو په برخه کې مونږ د روحي په ځانګړي مرکه کې د کابل پوهنتون استاد ښاغلي محمود مرهون سره ځانګړي مرکه کړې. تمه د خپرونه به تر پایه راسره وګورئ. ښاغلی استاد محترم، لومړی تاسو ته په خپرونه کې هرکلی کوو، ډېر ستړی مه شئ. او که په پیل کې راته ووایاست چې د لنډمهالې حکومت طرحه د چا ده؟ د امریکا، د طالبانو یا هم د پاکستان؟ په عمومي توګه کله چې موږ د لنډمهاله حکومت په اړه بحث کوو، دا د یوه بحراني حالت یا د یوه کمپلیکس یا د یوې غوټې څخه د وتلو حالت دی. موږ د نړۍ په تاریخ کې په بیلابیلو وختونو کې بیلابیل موقت حکومتونه درلودلي دي، خو د دغو موقت حکومتونو تعریفات یو له بل سره فرق لري. مثلا د یو موقت حکومتونه داسې دي چې د یوې شروع دپاره دي، بل موقت حکومتونه داسې دي چې د یوه بحران څخه د وتلو دپاره دي. موږ نولس کاله یو اوږده جګړه درلودلې ده، په پایله کې موږ هغه څوک چې دا نولس کاله جنګېدلي دي د هغوی د توافق په خاطر یو نوي سیستم ته اړتیا لرو چې دا ټوله پکې ځای پر ځای شي. دغسې یو حالت نشته چې یو دمې ټوله یو ځای په یو سیستم کې ځای پر ځای شي. نو نړیوالې تیوریانې دا وایي اساس د یو کار دا دی چې ته بیرته یو نوی شی نه را جوړی، بلکې یو شی دغه کې مدغمیې. په دغسې حالت کې یو درېمګړي حالت ته اړتیا شته چې هغه وکولی شي چې تا یو سم حالت ته وباسي. دې ته لنډمهاله هم ویل کېدای شي، عبوري هم ورته ویل کېدلی شي. موږ دوه لنډمهاله حکومتونه مخکې تجربه کړي دي. یو لنډمهاله حکومت د ډاکټر صاحب نجیب الله په وخت کې وو. هغه حالت یو بیل فوق العاده حالت وو. هلته تقریبا اوه احزاب جنګېدل، څو مملکتونه وه، او هر څوک د خپلو ګټو لپاره جنګېدی. او هغه حالت داسې یو حالت وو چې دلته یو دغه نه وو موجود، یو سیستماتیک شی نه وو روان. دلته هر څه ګډ وډ سولل، او سره په مقابل کې هغه خوا هم دغه نه وو، یو لاس نه وو. اوس یو فرق دا دی چې اوس چې کوم مقابل کې ولاړ دی هغه یوه ډله ده، د کومې ډلې سره چې مذاکرات روان دي. البته ډلې خو ډېرې دي، مګر د کومې ډلې سره چې مذاکرات روان دي هغه یوه ډله ده، انشعاب نه لري. هغه وخت اوه احزاب وو، حکمتیار صاحب خپله غوښتله، رباني خپله غوښتله، محمدي صاحب خپله غوښته، استاد سیاب خپله، هر چا ځانته برخه غوښته. مګر یو حالت دا دی چې دا خبره ده. بل حالت دا دی چې دلته یو سیستم روان دی، هغه وخت هر شي فلج ته ولاړله، مګر دلته یو مړژوان دی سیستم چې روان دی، هم سیستم دی. نو کله چې د اوسنی موقت حکومت فرق له مخکنی د نجیب د وختو د حکومت سره کیږي، یو دغه اداري فرق دادی چې د دې د مخه چې طرف ته واک وسپارل سي، یا اوسنی حکومت یا په مقابل کې جنګېدونکو ته، یو درېمګړی سړی راځي، هغه یو موقت اداره رامنځته کوي. بل فرق دادی چې په هغه وخت کې هیڅ نړیوال تضمین نه و موجود. اوس نړیوال موږ دلته دغه لرو، پروتوکولونه لرو، تقریبا 243 مملکتونو د قطر دغه مذاکرات ټاپه کړي او تایید کړي دي، او تضمین هغوی ورکوي. او بل دلته په هغه وخت کې بهرنیان نه و موجود، اوس بهرنیان موجود دي. د بهرنیانو په موجودیت کې څوک سر نسي پورته کولی. نو په دغه موقت حکومت، دغه موقت حکومت سره ډېر زیات فرق لري. دوهم موقت حکومت د ښاغلي کرزي موقت حکومت، چې په هغه موقت حکومت کې موږ د یوې ښې شروع دپاره د سیستمونو د ایجاد دپاره کار وکړي. اساسي قانون مو جوړ کړي، د انتخاباتو طرحې مو جوړې کړلې، انتخاباتو ته مو کار شروع کړي. داسې یو دغه اوس بیا عبوري حکومت راغلی. دا د موقت حکومتونو هغه عمده تعریف. اوسنی موقت حکومت که راځي، کومه طرحه چې موجوده هغه داسې ده چې هیڅ دخیله غاړه به په موقت حکومت کې نه وي، او همدغه د موقت حکومت کس به بیا بیرته په روان حکومت کې نه وي. دا هغه یو عمده فرق دی. اوس طالب نړیوال پرستیج خپل کړی دی. طالبانو د امریکا سره قرارداد امضا کړی، او افغان حکومت هم د امریکا سره قرارداد لري، مګر د طالبانو قرارداد د افغان حکومت تر قرارداد لوړ دی. ولې؟ علت یې څه دی؟ د افغان حکومت قرارداد یوازې د افغان حکومت او امریکا تر منځ وسو، مګر د طالبانو د امریکا قرارداد د نړیوالو قوتونو په منځ کې، په مخ کې او په تضمین باندې وسو، او هغه یو نړیوال پرستیج واخستی. نو دا قرارداد یې تر سوال لاندې راوستی. اوس دلته خبره دا ده، کله چې موږ د غتر ازو بین الافغاني مذاکراتو ته، نو موږ په حل لارو پسې ګرځو. درې حل لارې موجود دي. یوه حل لار دا ده چې طالب راسي هم د همدې نظام سره یو ځای شي،
چې دا ابدن ممکن نه ده، ځکه نو نسکال سره جنگېدلې دي. دوه لار دا ده چې حکومت ته طالب سره یو ځای شي، دا تر هغه لا بې منطقه ده. او دریمه لار دا ده چې یو درېمګړی سړی راشي ټوله په یوه نوي چوکاټ کې ځای پر ځای کړي. نو دا هغه وخت امکان لري چې نه اوسنی حکومت په واک کې وي، دا دلته خلک څو شان سره ګډېږي، نظام او حکومت فرق لري. نظام به پر خپل ځای ولاړ وي، هر شی حاکم دی، فقط حکومت څوک دی؟ رئیس جمهور دی، کابینه ده، هغه به بدلېږي. بیا کېدای سي چې د موقت حکومت چې اتلس میاشتو پورې به جنیان لري، کېدای سي لویه جرګه فیصله وکړي چې همدغه ډاکټر صاحب اشرف غني پاچا دی، رئیس جمهور لانه دی، پاچا دی، کښېږي تر مرګه چې کښېني، خپل زوی چې پسې راولي هغه چې کښېني. دا فیصله نه د حکومت خلک کولی سي، نه طالبان کولی سي چې افغانانو ته کوم نظام غواړي. دا فیصله به لویه جرګه کوي، او دا لویه جرګه څوک راغوښتلی سي؟ حکومت کې راغواړي خپل په ګټې راغواړي، طالبان کې راغواړي په خپل ګټې. نو درېمګړی حکومت چې موقت حکومت، هغه به دا جرګه راغواړي. وو یو خبر دلته موجود ده، اوس خلک چې شکی دلته څو خلک سو استفادې کوي. ځینې خلک د دې چیغې وایي چې جمهوریت په خطر کې دی. جمهوریت او موقت حکومت هیڅ ارتباط نه سره لري. کېدای سي په موقت حکومت کې بیرته د جمهوریت خبره مطرح سي، کېدای سي لویه جرګه فیصله وکړي چې همدغه جمهوریت ملاره ده، کېدای سي هغوی فیصله وکړي چې شاهي ته ځو، کېدای سي هغوی فیصله وکړي چې امارت ته ځو، کېدای سي خلافت ته ولاړ سي. دا د لویې جرګې کار دی، نه حکومت ته د اصلاحیت محکمې نه دی. اوس نو کېدای سي په ځینو مواردو کې، په ځینو حالاتو کې د ځینو خلکو خبرې سره ورته وي. اوس ما خبرې تقریبا د طالبان خبرو ته ورته دي، مګر زه ابدن طالب نه یم، زه د دې مملکت یو سړی یم، یو عام څېړونکی یم، زه خپل نظر وایم. دا چې زما خبرې طالبان تور ورته دي، دا د دې معنی نه لري چې زه طالب یم، یا که دغه خبرې چې دا زه کوم دا د امریکا د خبرو پر کمی، زه امریکایی نه یم، او که زما خبرې د پاکستان د خبرو پر کمی، زه پاکستانی نه یم. دلته دا ټاپې ډېرې اسانه سوي دي، که یو چا یو خبره وکړه او هغه نظر یو څه مثلا دغه سره وخوړل دی بل چا دستي په هغه ټاپاله ویل کېږي چې دا دغه دی. مثلا زه د پاکستان په وړاندې دا چې پیدا سوی یم، زه په خلاف ولاړ یم خبرې کوم، مګر نن چې زه دا موضوع ته دلته راځم، دا خبره دلته را مطرح کوم، بله حل لاره نشته. همیشه نظامونه سیستمونه د دې په خاطر تغییر کوي چې هغه کارامه ده نه وي. اوس موږ جمهوریت تجربه کړی دی، نونس کاله مخته تللي، اوس یو په یو بحران کې یو. دا بحران څه د وتلو لاره چشته؟ نه حکومت ته حل لاره لري، د طالب سره جنګېدلی سي که خارجان ووځي نه سي جنګېدی، طالب په خپل سړیتوب پاتې کېدی سي نه سي پاتې کېدی، څوک یې نه مني. نو یو چشته اړتیا سته، یو درېمې لارې ته چې هغه موقت اداره ده، اداره به څوک دغه لار هواروي چې د موقت ادارې مسله په عمومي توګه داسې نه ده چې یو طرف راشي وایي چې دا موقت اداره ده. دا یو پریکړه ده کیږي، دا پریکړه څوک کوي؟ دا عام ولس کولای سي، عام خلک کولای سي، مګر اصلي دغه څوک دي پریکړه کوونکي؟ حکومت او طالبان دي. ولې حکومت او طالبان؟ ځکه د اوس د فار جنگ د دوی دوه ترمنځ دي، درېمګړی نسته پکې کې. نو د درېمګړی درمنځ کې دوه د فار نړیواله ټولنه دا فشار واردولای سي، ځکه افغانستان حکومت اوس نړیواله ټولنه په زور چلیږي. نو نړیواله ټولنه دا فشار اچولای سي چې زه نور تا په دغه رقم نه تمویلوم، تر ولاړ سه یو درې ملار غواره ک ټول سره یو ځای سي، موږ به یو سره دا خو نو بیا دا نو بیا دغه خبرې دي، پټې خبرې دي، دا راس خبرې نه چې زه وصلت تحلیل کوم، دا خبرې دي چې د میزو شاته دي او د دروازو بند دروازو شاته دي، مگر حالات دا وایي چې دا خبره استه. که حالات دا خبره نه وای موجوده، نو د افغانستان د اسلامي جمهوریت لمړی مرستيال بنویل چې ماته طرح رسیدلې ده، ټول سیاسيون بنویل چې ماته طرح رسیدلې او نو حتی تاسو ویل چې د رسنایو د لار د خبره سول چې ډاکټر صاحب اشرف غني هم یو طرح د موقت حکومت په اړه ور کړی چې دې پر اس کې اوسي. نو خبرې موجودې دي، ولی هغه ګونګي خبرې دي، هغه باندې څوک بحث نس کولای. ستاسو پان کلن محاله حکومت جوړیږي یا رمستکیږي، څوک به د دې واګي تر لاسه کوي؟ سنې سیاسون یا کومې نوې چیرې به راځي؟ زه خپل چې خپل کوم نظر لرم او ما چې تر کوم ځای پر نړیوال دغه مطالعه کړی دي، الته شرطونه موجود دي. یو شرط دا دی چې اکاس به د غنی په اوسنۍ سیاسي جریانات کې باید نو وسی څوک یې رهبری تر اځي، هغه کس باید په دغه فسادونو په مواد مخدیرو په جیر کې نوم نه یاد شوی، هغه کس قوي بیس ولري، قومي یا نفوذي بیس ولري. دلته دا خبروم ډیره مطرح ده، افغانستان کې دا مسله ډیره مهمه ده، پښتون، تاجک، ازبک، هزاره، بیا په پښتنو کې هم دا مسائل مطرح دي، هغه باید دغه بل مسله ده چې په داوینو به یو لکه د چا سره نه
چې دا دغه دغه ټوله روانه پروسه یو خط کش نه ولې نسته دا ته یې دغه نور ځوانان دي دا نه ده خبره چې حتما به یو سیاسي راځي تر څو به موږ د رهبرزادګانو په میراثي حکومت باندې مخته روان یو خلق ډیر دي چې په هیڅ طرف کې نه دي واقع سوي ډیر غټ غټ خلق موږ لرو ډیر تکړه تکړه خلق لرو چې په هیڅ طرف کې نه دا واکوم یو چا په لاس ور کړی دی داس نه دی چې دا واک دی خپل اخستی دی تاسو وینئ په افغانستان کې کډیر ښکارا وژغی جو هر سیاسي شاته یو څوک لري دا یو چا مخته کړی دی نو کېدای شي هغه دا زورم بیا لري چې بل څوک را مخته کړي دا ټول په آرام کړی شي د افغانستان سیاست که موږ مطالعه کوو تقریبا 90% بل واک دی دا که طالب دی که حکومت کار څوک را واخلي هر څوک شاته یو پښتبانه لري هغه بیا په اقتدار کې دی نو هغه بیا بیرته ځو استخباراتي او پټ خبرو ته ځو نو داس خلک ستا چې موږ یې راولو بې طرفه تکړه سړی کښېني او دغه یعنی یو کریټیریا رامنځته کېږي دغه کریټیریا پر اساس باندې موږ یو څوک راوستای شو. دلته د سیاسي څیرو مخالفتونه په موقت حکومت طرح غختلی کی دی ورخه کی مخالفت ګوري دا نظام چې ولار دی دا شاته خپل د غلری سپانسران یا خلک چې د پیسي ورکی دا پال یا د کار کی نو هغه چې څنګه غواړي دا طرح باغسي اوري کې موقت حکومت غوښتي موقت حکومت براوستای شي کې نه غوښتي نه براوستي دا د هغه پیسې لري د هغه فشارونه چې په پایله کې به یو شی رامنځته کیږي دا معلومدار خبره ده چې نړیواله ټولنه امریکا مستقیمه توګه پاکستان چې طالب یې تر شا دی چین روسیه دا ګرده په دې مسله کې مطرح دی او دا موضوع داسې عادي نه ده نو دا د هغو فشارونه په نتیجه کې کېدای شي یو داسې یو شی رامنځته کیږي. د سولې خبر روان دی او موقت حکومت ته د دې خبرو د سر خبره ده که وایو د میز د سر که چیرې موقت حکومت رامنځته نه شي ما مخکې یو خبره وکړله نظام او حکومت فرق لري. اوسنی حکومت کوشش کوي چې خپل 15 کاله پوره کړي. نظام څوک نشي نړولی. نظام مسخره نه ده نه ټوکې دي. په نظام باندې موږ دلته نږدې 1 میلیون خلک قرباني ورکړې ده. دا نظام به ولاړ وي مګر د نظام چلوونکي چې حکومت دی په هغه کې تغییر تبدیل دا خبره ده. اوسنی حکومت په هیڅ صورت نه غواړي چې د واک لري سي په هر رقم دي د خپل حکومت پوره کړي. نو ملندار خبره ده چې سولې نه مګي د سولې قرباني هم دوی ورکوي دا اوس روان هم دا خبره ده دا اوس تاسو ویني دا کوم چاودنی چې روان دي کوم حالات روان دي دا خود دی د زدیت لامل روان دي دا څه مسخره نه دي تاسو ویني چې دوی په ډیر تشددي توګه مختزي د سولې په حالاتو کې دا ستوند خبرګونونه توند عکس العملونه توند کارونه دا خپل دغه حالت راځي یو بل حالت دی چې دغه حالت هغه وایي د ځان ساتنې جنگ وایي وس دا نه معلومه چې دا چسپکی څوک یې دا توغندی څوک غورځي دا وژنی څوک یې ځکه په داس حالت کې چې ټول ځان د ساتنې په خاطر یو وارک هر څوک د ځان د ساتنې په خاطر خوښ نسی یو وارک هغه سره ټول عام ولست رسیږي. تاسو مخکې یاد ونه کړی چې حکومت نه غواړي چې مثلا د خپل وخت په خاطر د سولې روانې خبرې کله د دوی وخت په خاطر کې بریالي کی څومره به د دوی حکومت د بشپړې دو سره د سولې روانه پروسه ننګونه سره مخ وي خبره دلته دا ده ګوره هر حکومت حق لري او کوشش کوي چې ځان وساتي دا د دې حکومت مسلم حق دی چې د کوشش وکړي چې دی پاتې د سولې په مقابل کې ودرېږي ځکه انسان دی انسان دا غوښتنه او دا خواهشات لري او دا د حق جوړیږي چې دا کار وکړي مګر دلته مسله دا ده چې په دې کې څونه ظرفیت دی چې ځان وساتي اوس مرستې نړیوالې راځي آیا هغه دغه سي مشروطې دي که آزاد دي دا د حق دی چې حکومت دې کوشش وکړي چې د سولې مخالف کې ودرېږي دا د غدي دی د حق دی فطرت هم دا وایي هر شي دا وکړي مګر دا چې دې ته کم فند امریکا ورکی کم پی سي چې بهرنیانو کې دا تر اخر پر همداس پات کیږي او کنه پات کیږي دا یو بل جلا مسله ده د دې سا پر هغه دغه پر تړلې ده هغه پیسو پر هغه فندران دې ته نور پی سي ورکی نو دې پات کیږي کنه امکان لري بقاول دي د جمهوریت شعار او داویا افغان وژنې لاست بیا دراشیا ښا جمهوریت امارات خلافت دا ټول نظامونه دي د یو ملک د چلولو لپاره ک یو ملک ته شنه تجاو ور کوي هغه بیا دراسي موږ امارات هم تجربه کوي اس نتیجه ورن کړل جمهوریت مو تجربه کوي اس نتیجه ورن کړل دا موږ روان کړی دا خو جمهوریت نه دی رائے چیر عام خلګ ور کړی دي ارزای یو کلدار دی بکسونه ډکې راوړي زموږ د ټولنې د نفس ته په کتو سره باید یو سیستم رامنځته شي دا ټولنه په کښ مخته پکښ ولاړ شي یو شی چې نتیجه ورنه کې دا به خې هغه چې دینوم پر ځاګنوم دی پرې مثلا ستاسو هدف دلته چې دلته امارات هم نتیجه نه دا ورکړي جمهوریت هم نه دا ورکړي
یو بدیل نظام ته اړتیا شته چې زموږ مثلا شاهي ته شاهي دلته ډېر شن جوړ کړی ده په شاهي کې موږ ډېرې لاسته راوړنې درلودلې دا نظام بیخي جوګه دي چې که موږ شاه امان الله خان نن لمانځو که موږ نن د اعلی حضرت 45 کلنې لاسته راوړنې لمانځو که نن موږ داود خان دغه کوو دا خو ټول هغه دورې وې چې هغه نتیجه یې درلوده او داود خان د جمهوریت په راوستو خپل ځان تباه کړ اول کار یې دا و چې ځان یې په تباه کړ نو دلته شاهي تر ټولو ښه د غور کړی ځکه زموږ کورنۍ نظام جوړ په شاهي سیستم دی هر کور کې یو پاچا دی چې هغه پلار دی هر کورنۍ سیستم په شاهي توګه جوړ دی تا په کور کې تاسو به انتخابات نه کړی چې د کور مشر څوک دی اوتوما توګه پلار دی کورنۍ پاچا دی مشر دی د هر نظام چې جوړیږي دغه ټولنې نفس ته په کتو کېږي جمهوریت زموږ د ټولنې د نفس سره نه دی جوړ زه دا یو خبره کوم پوهیږم چې ډېر جمهوري خوان براته په قار ځي قرآن زموږ شان انسانان یو شان نه دی ویلي هغه وایي هغه کسان چې پوهیږي او نه پوهیږي هغه نه دي سره برابر مګر اوس د پوهنتون د استاز د پوهنتون د چپراسي د چوکیدار د ټولو رایه یوه ده دا په قرآن کې واضح ویل شوي نو اول اساس دا دی چې جمهوریت په دغه ځای کې نه څکیږي د قرآن سره په ټکر کې راځي نو دلته ډېرې خبرې دي چې هغه کول ځینې حساسیتونه راپاروي موږ کوشش کوو چې حساسیتونه را ونه پاروو مګر د دې ملک د نظام د ټاکلو لپاره صلاحیت یوازې د دې ملک د خلکو دی چې هغه د لوی جرګې په وسیله باندې تمثیلولی شي دواړه په راتلونکي پسرلی کې به هم وینې بهېدل ډېر ګړندی سي او سوله به هم ډېره ګړندی سي ځکه همیشه چې سولې ته نږدې کېږو ځینې خلک ډېر څه د لاس ورکوي څو بوده لري دلته ځینې خارجي مملکتونه دي چې سوله د دوی په زیان ده هغوی به اور ډېروي حکومت مثلا کوشش کوي چې خپل بقا وساتي هغوی به کوشش کوي او د امتیاز د ډېر اخیستو لپاره دواړه خواوې کوشش کوي نو هم به وینې ډېرې سي او هم به هڅې ګړندۍ سي سلامت شئ.